وعليكم ورحمة الله وبركاته ډاکټر جنید اکبر قاتران گرفتار شو او قاتل دا هم ویلی دی چې ډاکټر جنید اکبر ما په څه خبره وچلې دی نه تا قاتل ټول حقیقت بیان کړو نو که تاسو ځان د دې نه پوره خبرو غواړئ چې ډاکټر جنید اکبر چا ایشته دی او هغه قاتل د جنید باره کې هغه کوم پټ رازونه وو چې د ښکار کېدو نو خو هغه مجرم ښکاره کړل چې کوم قاتل پولیسو نیولی دی نو ملګرو که تاسو ځان د دې نه پوره خبرو غواړئ نو زموږ د چینل مهادر سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره ضرور ڈٹلئی بٹن او ہے چتا ستا زمن خبر نے زدر رسی ملگرو ڈاکٹر جنید اکبر چہاغا 22 تاریخ بانی خپل سخر کرا روانو نو پلار کی پچا ڈز یو کلی او ڈاکٹر جنید اکبر یہ بی گنا ویشتلو ڈاکٹر جنید اکبر د ضلع چارسدا ہریچند مندڑی اسی دن کے وہ او پشاور پی ڈی اے اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہمو او ڈیر پکم عمرے کے پی ایچ ڈی ہم کڑے وا ڈیر خوش اخلاق او ڈیر اخلاقی انسانو او سلور میشت مخ کی دو رشتہ ہم شیو وا ہو پتا کا دوران کہ دا خپل سر کر رہا ہوں بائیس تاریخ بانی چې پلار کې پچاډ ته یو کړلی او هغه غریب یې قتل کړ دا هغه نه پس پولیس به تفشیش وکړ ځکه چې ډېر خلک راووت او روډونه بند کړل چوکینه بند کړل او د ویل چې ډاکټر جنید اکبر خو چا ملاست واه هم نه پاسولې اخر ور د قاتلان وړ نه گرفتاریږي نو پولیس به ډېر سخت تفشیش وکړ او مړ زور راړل چې پولیس باندې کله زور راغلې نو پولیس ډایرکټ لاړل او قاتل یې گرفتار کړ او قاتل دا بیان ورکړو چې ڈاکٹر جنید اکبر ما قتل کرے دے او دا ما دی جنے پسر بانی قتل کرے دے چی ڈاکٹر جنید اکبر لچی کم جنے دکڑے دا حاغ جنے زما خوا خوا نو زدا غالم چی زما سوک رقیب نجوڑی گی نو ما خبر رقیب دلانا نا نرکو نو ما تبالار خالی شوی نو دی قاتل تا دا پتہ نلگی کتا دا تبالار خالی کللا نو تب طول مر مجرمی نو دا بس دا قاتل با طول مر جل کی تیری او پسرو سرگو بجالی جینے نے دت ملاو شو نہ حاغت ملاو شو نو ملګرو دا زمنګ ویډیو بستا سوډی را پخ شي وی دا دغه رنګي ویډیو کتو د پاره زمنګ نه چینل ما حاضر سره ضرور سبسکرایب کړئ او پاکي ور سره ضرور ډټلې بٹن او اخی چې تاسو ته زمنګ خبر دې زدر رسي.